Arta څوک دې وګرځېدم موږ راچوت کو وای چې زه په منشل پسې ځم. ستا خپل پاپا ډېر خوښ دی که زه او کوم غزل درته ویم بورډ والا بیا به دی ما ته چې دغه بورډ والا غزل وایه ګوډ وای نه بورډ یادې بورډ والا ویم هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه وانه هغه خبر زما په سترګو کې د سوال نه و هغه مې نه وخو مینه ته لیوال نه و یا به ما په خپو او یا به بل څه چلو یا به په ما په خپو یا به بل څه چلو خو چې ډوله ته ورختل نه خوشاله نه و ګډه وړې شم لو کولې شم گیڑے اڑے شم لو کول شم پگوٹ کے خیم گیڑے اڑے شم لو کول شم پگوٹ کے خیم زما باسی پا نصیب کے کلی والا نوا اغو خیارا دمخ کے نڈاڑا ہو سیدا اغو خیارا دمخ کے نڈاڑا ہو سیدا اغا چتلا اغا زما پرنگ بدحالا نوا ما تا اکثر وی خندل چی بنگڑی چال آخلی ما تا اکثر وی خندل چی بنگڑی چال آخلی نن چی تنوی ننن حاغ بنگڑی والا نوا ما ته اکثر وای خندل چې بنگړی چالا نن چې ته نوې ننن هاغه بنگړی والا نه او چې زما حال ته قتل منصور غلی شولا چې زما حال ته قتل منصور غلی شولا پو يم سها سي خوراغل زما خپل نه وا چې زما حال ته قتل منصور غلی شولا پو يم سها سي خوراغل زما خپل نه وا خدایا قوم بچي بچي را لو جړو ولی الله خدایا د قوم بچے بچے را ل وجړو خدای چې سنگ بد غربت تور بلا او تړم او ته جاړم بچے یو پړے پکور کې لرم ته جاړم بچے یو پړے پکور کې لرم تاله ته ټال جوړ کوم کذب کې غایا او تړم تاله ته ټال جوړ کوم کذب کې غایا او تړم ګرانی ترانی ور یې تیرا